أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العلي العظيم. المائدة سورة آيات نمبر يو بنزوس دا آيات كريمة أو راتلون كتسونور آياتنا أصلا فمدينة منورة كي دا منافقانو دا مشر لوی بدبخت دا مسلمانانو پټ دشمن سرسخت دشمن عبدالله بن عبی بن سلول په اړه نازل سوی دی او عام هدایات د مؤمنانو مسلمانانو لپاره پکښې شته. خو مخکې تر دې چې د دې آیات کریمه شان نزول بیان کو تفسیر یې بیان کو یو خبره په ذهن کې نیول پکار دی. هغه خبره دا چې دا د انسان طبیعت الله عز وجل داسې جوړ کړی دی چې فطرتن یې ګټه خوښه وي، فطرتن یې د تاوان څخه بد کیږي. هر هغه لار چې تاوان پکشي وي انسان ته طبیعت کې خوند نه ورکوي. هر هغه لار چې ګټه پکشي فطرتن د انسان طبیعت میلان ورته کوي. او دوهمه خبره دا ده چې دا ګټې ځینې محسوسی دي، ظاهري دي، او ځینې ګټې معنوي دي. ظاهري ګټې هغه دي چې یو څوک یو لذت لاسته راوړي یا یو فایده لاسته راوړي. مثلا یو سړی ځي یو ځای ته د هغه ځایه مال لاسته راوړي، د هغه ځایه اجناس لاسته راوړي، دا ظاهري یو محسوسي ګټه ده. یا یو سړی وږی دی وځي یو کوټې ته په هغه کې معقولات او مشروبات شته، د دې معقولاتو او مشروباتو څخه د دې خوراک او څښاک څخه لذت او خوند لاسته راوړي. او ځینې ګټې بیا محسوسی نه وي، په سترګو نه لیدل کیږي، پټې وي، ظاهرا تاوان وي مګر په حقیقت کې ګټه وي. لکه یو سړی چې ناروغه دی، ډاکټر ورته وایي ګوره ته به غوړه نه خورې، ته به تریو شی نه خورې، ته به پلان شی نه خورې، کلک شی به نه خورې، یا بعضې ته چې د شکرې ناروغي جلا علاج ورشي، کرسټرول ناروغي جلا علاج ورشي، پلانکۍ مه خوره، ګوره دا پلانکۍ دوا دا وخوره، یو ترخه دوا خوري. ظاهرا د یو لذت لرونکي شي څخه ځان ساتي. که په ظاهره وکتل سي دا ترخه ترخه شیان خوړل او د دې لذت لرونکو شیانو څخه پرهیز کول خو ظاهرا تاوان دی، مگر په حقیقت کې څه ده؟ ګټه ده.
یو ډاکټر اپریشن چاته ورکی چاړه را اخلي بدن ای ور مجروح کوي جرح یې په بدن کې کی زخمی کیږي ظاهرا د پاره نقصان دی مگر پټ څه دی ګټه ده او بل خبره دا ده دریمه چې ګټې ځینې بې له تکلفه لاسته راځي او ځینې د تکلیف سره لاسته راځي بې تکلفه چې ګټې لاسته راځي هغه دا چې یو څوک چاته مفت شی ورکړي یو څوک تیم ځکه لري بزګر یې ورته ودراوي هغه بزګر یې ګټه هغه تکلیف یې ټول هغه برداشت کی ظاهرا دته مفت چفت درې حصې مال ورکي یا دوې حصې مال ورکي یا یوه حصه مال ورکي بې تکلیف یو شی لاسته راوړي او ځینې ګټې دي چې هغه سړی تکلیف وګالي لاسته راوړل کیږي لکه یو سړی چې خپله مځکه لري په خپله لي چې ورته راونغاړي اوبه پر ولګي بیا یې شیداره کي او بیا تخم ورباندې وکړي په بیلچا ورباندې ګرځي اوبه ورباندې لګوي یو خونه پکښې راشي په دې یخ کې لږ چې پښې په یخو اوبو کې روان وي باران ورباندې کیږي یا په ګرمیو کې په سختیو کې روان وي یا د یو چا مزدوري کوي ګرده ورځ په روزانه ولاړ وي یا ګرده ورځ موټر چلوي یا ګرده ورځ یو ستړې دوکانداري کوي تا تکلیفونه تېروي خو هلته داسې ګټه لاسته راوړي چې د دې تکلیف مزیداره ده خونداره ده دا درې خبرې چې ستاسې په ذهن کې وي ظاهري او معنوي ګټې ظاهري ګټې کمې دي معنوي ګټې کمې دي ځینې ګټې ظاهرا تاوان معلومیږي خو پټې ګټې وي دا خبره چې ګټې بې له تکلیفه کله لاسته راځي کله د تکلیف سره لاسته راځي دا خبره چې تمهیدن ستاسې په ذهن کې وي بیا نو په دې آیات کریمه او په دې رکوع کې د کفارو سره پر روابطو باندې خبرې کیږي نو هلته بیا دغه تمهیدي خبره چې په ذهن کې وي په موضوع او د موضوع په دلیل او په تفسیر ښه پوهاوی راتلای سي اوس راځو د دې آیات او د دې رکوع شان نزول ته عبدالله بن ابی بن سلول دا منافق او ډېرې لوی لوی دښمنۍ یې د مسلمانانو سره کړې وې دی او د ته ورته څه منافقین نور وه کله کله بې ځینې ساده لوحه مسلمانان هم په ځان پسې کړي وه نو د یهودیانو سره به یې پټې پټې رابطې ساتلې او په خپلو منځو کې به یې پټې پټې خبرې سره کولې چې دا خو دنیا ده اوړي وره اوړي مسلمانان به شاته شي کفار به رامخته شي مسلمانان به ماته وخوري نو موږ هم د مسلمانانو په ډله کې یو بیا به د یهودیانو سره زموږ د دوستۍ روابط قائم وي هر کله که سختي راغله دوی به نو زموږ سره کومک کوي پټې پټې به یې دا خبرې کولې او مسلمانانو ته به یې دا خبرې کولې چې د یهودیانو څخه زموږ بد کیږي یهودیان کافران دي او موږ مسلمانان یو صرف او صرف تا خود ته پخوا څخه موږ دا معاملې ورسره کړي دي پر چا مو پورونه باندې دي د چا پورونه را باندې دي د چا سره مو د کال قرارداد کړی دي د چا سره مو د دوه کال قرارداد کړی دي دا نوی اسلام راغلی د دې یهودیانو سره چې موږ دا پورونه کاژو را کاژو او دا معاملې ختمو کلونه کلونه وخت نیسي مجبور یو چې موږ د دوی کلو ته ورسو دوی زموږ کورو ته راسي ظاهرا ادارنګ ور کړی پټ هغه دوستی ورسره پاللې الله جل شانه دا رکو نازل کړل دا آیتونه نازل کړل اعلان ای وکی چې تاسې به د یهودو نصارا او سره دوستی نه ساتي بلکې د الله او د الله د رسول سره به محبت کوي
د کوپارو سره دوستی کول دا هلاکت دی. او الله جل شانه په هغه پټو خبر دی چې کم خلک یې پټوي. دا چې عبدالله بن ابی بن سلول پټ کم منافقت کوي، دا منافقت او دا لار چې ده اختیار کړی ده، دا د الله په مقابل ده، او په داسې زمانه کې چې د الله استازی موجود دی، د الله عز وجل د لوري څخه وحی را روانې دي، دا جاهل بیا څنګه د الله په مقابل درېږي؟ هغسې زمانه که ودرېږي چې د الله د لوري وحی نه راځي، وایي ځه خیر، خلک به نو څوک خبر کړي؟ پیغمبر نشته چې وحی راشي. د الله د پیغمبر په ژوند کې دی دا بد عملی کی. الله جل شانه آیاتونه نازل کړل. یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء. یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والاو، لا تتخذوا اليهود، تاسو مه نیسی یهودیان، والنصارى نصرانیان اولیاء، په دوستی باندې دوستی مه ورسره کوی. بعضهم اولیاء بعض، بعضی د دې دوستان د بعضو دي. بس تاسې دوستان نسی جوړېدلی، نو دا خو وروسته به نور آیاتونه هم ترجمه کو. د عبدالله بن ابی بن سلول او د ده د انډیوالانو چې کم کارونه و دا خو ظاهرا بند سوه. مسلمانانو ته هم دا حکم وسو چې تاسو به د یهودیانو نصرانیانو، بلکې د النساء سورت یو سل څلور څلویښتم نمبر آیت دی، هلته مطلق حکم سوی دی چې تاسو ګر سره د کفارو سره دوستانه مه کوئ. اوس نو په دې دوستانه کې یو لږ تفصیل شته، یو لږ تحقیق شته. د اسلام مبارک دین هر اړخیز دین دی، د عدل او د انصاف دین دی. د اسلام دین دا د حسن سلوک دین دی. د اسلام مبارک دین د تمدن او د پرمختګ دین دی. د اسلام مبارک دین د یو شی معاشرې دین دی. د اسلام دین د تعاون دین دی. لهذا د اسلام په قانون کې کافر ته زکات نه دی ورکول روا، اما کافر ته که خیرات ورکې ورکولی سه. په اسلام کې دا اجازه ولې ورکول سوی ده چې کافر ته خیرات ورکولی سه او کافر ته زکات نسه ورکولی؟ ځکه چې دا اسلام د تعاون دین دی. په اسلام کې د انسانیت قدر سته. په اسلام کې دا خبر سته چې ته دومره فکر والا جوړ سه چې ګټه دي هر چا ته ورسېږي. د اسلام په مبارک دین کې د وعدې وفا سته. د هر کافر، د هر مسلمان، د هر چا سره چې دې وعده وکړله دا په ښو اخلاقو کې راځي، وفا به په خپله وعده کوي. او په اسلام کې ډیر ټینګار د حسن سلوک، مروت، میړانه، همت او ښه سلوک د هر چا سره د دې حکم سوی دی. د پیغمبر علیه السلام او د صحابو اعمال چې وکتل سي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د کفارو د سختو ظلمونو په مقابل د څومره ښه سلوک، مروت، میړانی او د دې سره د شو اخلاقو څخه کار اخستی دی. او همدا ډول د اسلام دین د تمدن دین دی. د اسلام په دین کې رهبانیت نسته چې کور پرېږد او لاړ سه په غره کې یو کوډل جوړ کاله ته عبادت کوه لکه یهودیانو نصرانیانو چې کول. رهبانیت په اسلام کې نسته. نو که چیرې دا معاملې پر تا باندې رامنه کړل سي، نیمه دنیا کفارو نیولې ده، د هغو سره معاملې مه کوه، نو خو د دې تمدن مخه ونیول سوه. حاصل دا چې مسلمانه ته د کافر سره حسن سلوک کولی سه، ښه گزاره معامله ورسره کولی سه، تعاون په خاصو شرایطو کې، په نافله صدقاتو کې. کفارو یو کلی دي تباه سوی دي، زلزله ورباندې سوی ده، د مرګ سره ګرځول کیږي، ته ورسې نافله صدقه ورکې، دا کولی سي. اما دوې خبرې سته. یوه خبره دا ده چې د زړه له تله به محبت د دې خلکو سره نه لرې، او بل دا
چې دا ټول په هغه صورت کې چې تاسو د جنگ اعلان نه کړی او د مسلمانانو سیمې نه لاندې کړی، د مسلمانانو سره د توپک په خوله خبرې نه کوي، په خپل هیواد کې اوسېږي، د مسلمانانو ورسره معاهده وي، د مسلمانانو سره اور بند وي، دې نقصان مسلمانانو ته نه رسوي، مسلمانان نه وژني، د مسلمانانو په مقابل نه درېږي. ګورئ دا قانون دی، مسلمانان د مسلمانانو په مقابل په بعض وختو کې جنگ راتلای سي، خو مسلمانان قطعا د مسلمانانو په مقابل د کفارو څخه تعاون نشي غوښتلی. قطعا مسلمانان کولی سي د کفارو په مقابل د نورو کفارو څخه په خاصو شرایط تعاون وغواړي، خو مسلمان د مسلمان په مقابل د کافر لمنې ته لاس نشي اچولی قطعا. خو په هر صورت یو به د کافر سره د زړه له تله محبت نه ساتي، دا موالات بولي، موالات، معاشرات، معاملات، معاهدات، موالات. موالات قطعا د کافر سره نشته. لکه یو ځوان وایي زه دا یم په کوپري هیواد کې اوسېږم، دلته یو محصل دی زما انډیوال دی، ډېر راباندې ګران دی خو کافر دی، یا د زړه ګران نشته ما ورسره کوه، ښه سلوک ورسره وکړه. ګوره دمرې همت والا جوړ سه چې دی پنځه افغانۍ تا ته خرابات کړي ته شل افغانۍ ورته وکړه، دې ته مروت وایي مړانه. که دی یو وخت ناجوړه دی، مسکین دی، صدقه ورکړه، تر ده غیرتي جوړ سه. دی تا ته یوه شایسته جمله راباسي، ته پنځه ورته راوباسه، ښه اخلاق ورسره وکړه. خو دا کله؟ دا په هغه صورت کې چې دنه توره پر تا یا ستا پر وجود، نور مسلمه امت ستا وجود دی پر هغه نه یې راپورته کړی، ستا پر مځکه یا د امت مسلمه پر مځکه باندې سلطه نه یې کړی. هیڅکله کافر د هیڅ کافر سره مسلمانان تر هغه مهاله عهد نشي کولی چې په دنیا کې د مسلمانانو نیول ویش مځکه لاندې کړي. یو وار به دغه مسله ورسره حلوي. دا هیواد پرستی اصلا په اسلام کې نسته. که د دنیا په ابل کونج کې هم یو کافر د مسلمانانو مځکه لاندې کړې وه، او زما او ستا سره خبره وکړه، موږ به اوله دا موضوع یادو، طیب لا دا مځکه ایله کړه، بیا به خبرې سره وکړو، یا که نه ایله کړې پلانکۍ شرایط ومنه. یعنی دا چې د مسلمانانو مسله، د مسلمانانو دعوه یوه دعوه ده، مسلمانانو یو جسد دي، د مسلمانانو شکایت یو شکایت دی، اسلام یو ملت دی. په اسلام کې هیوادونه نسته، په اسلام کې تفرقی و ډلې نسته، په اسلام کې د احمد و محمود و خالد نسته. که یو باغی پیدا سی، مجرم پیدا سی، ظالم پیدا سی، مسلمانان حق لري چې یو د بل خپل مجرمان را ټینګ کړي، سزا خپله ورکړي، خو د کافر په دا نجسو چاپیړو نه. خو په هر صورت الله جل شانهو چې دا حکم یهودیانو ته وکړي، او بیا تر عام بیا تر قیامته پورې د عام مسلمانانو دپاره دا خبره وکړله. اوس نو د دې حکمت څه دی چې مسلمانان د دوستۍ څخه منع سوي دي؟ حکمت دا دی چې د انسان ګټه خوښه ده، ګټه د ګټې و طرف ته میلان لري، د انسان د پاره حقیقي ګټه دا ده چې دی خپل دائمي ژوند جوړ کړي. دا د دنیا ژوند تا یو پنځه ورځې دي، ډېر چابک تیریږي. عالم برزخ ته انسان ورتلونکی دی، عالم الاخرت ته انسان ورتلونکی دی. یا د دنیا ژوند دام سمېدل غواړي، تا نه مانا چې په دنیا کې نو ته لیونۍ غوندې وګرځېږې. په دنیا کې هم د شریعت مقدسه دا حکم دی چې ته د سیالانو سره سیال وګرځېږې، د بدبختیو ناخوالو ځان وساته. د دنیا ژوند سمېدل، د عالم برزخت ژوند سمېدل، د عالم الاخرت ژوند سمېدل، دا زموږ یقین دی او واقعیت کې دا دی چې دا پسې عقیده جوړېږي.
صحیح عقیدہ کل راضی صحیح عقیدہ هغه وخت راضی چې یو څوک د الله سره محبت وکي څوک چې د الله دشمن وي هغه دشمن وبولي تعجب ندی تا توام ته پر د خپل زړه وارځوه یو سړی ستا دشمنی کی او هغه دیش کاله څلوېښت کاله ستا دشمن جوړ دی او یو بل سړی دی د هغه ژوند مرګ رزق هر څه ستا په لاس وي خدای ستا برخلاف ستا د دشمن سره محبت کی نو ستا به کله زړه ور وغواړي یو کافر د الله دشمن دی پنځوس شپېته کاله یې کفر کړی دی تا ته رزق الله درکړي تنفس الله درکړی دی دا شایسته شکل او بڼه حرکات او سکون د الله درکړی دی د دنیا بهترین نعمتونه الله درکړی دی او ته د الله د دشمن سره محبت ساتې آیا دا به د الله رحم پر تا راسي نه درته وایي وایي زه چې د دې څه نه منع کوم چې ته ښه سلوک مه ورسره کوه ورسره ویې که الله فرمایي وایي زه چې د دې څه نه منع کوم چې ته وایې زه د معاملې ضرورت لرم معامله دې ورسره وکړه مزدور یې که مزدوري یې په خاصو شرایطو درته جایزه ده عهد ورسره وکړه اما هغه چې د الله محبت ستا په زړه کې راشي او ته راولاړېږه د هغه محبت د کافر په محبت ډکه یې ستا پر زړه خو یوازې د الله حکومت دی د کافر حکومت خو نشته په خوله یې خطا باسه په زړه کې محبت مه ورسره ساته او د دنیا د ګټو د پاره الله خوابدي کول د هغو سره پټي پټي دسیسې کول دا د الله سره د محبت خلاف خبرې دي نو دا خلک ولې داسې کوي خلک نو ځکه داسې کوي چې مخکې ما وویل چې ګټې ځینې ښکاره وي او ځینې پټې وي ظاهره ګټې نو دا دي لکه یو سړی چې د یو ترخې ګولۍ ځان ساتي او د ناجوړۍ په وجه ځان هلاکت ته ورکوي اوس نو کوچنی خو چې خپلې خوښې ته پرېږدي شل وارې ورته ووایه چې ماشومه دغه ګولۍ وخوره که نه یې دا ناجوړي تا وژنې دی وایي خو هغه دې مې مړ کړي دغه ګولۍ نه خورمه ولې نه خورې په دې وجه باندې دا ګولۍ نه خورې چې د ده عقل قاصر دی فکر یې قاصر دی هغه لویه ګټه د دې کوچني تاوان په مقابل نسي خپلولی یا لیوانی دی چې ورته راځه ډاکټر ته ولاړ سم اعصاب دې کار نه کوي دا ګولۍ وخوره دې شکنځل درته کوي عقل یې کار نه کوي نو دغه کسان چې ظاهرا د یو پنځو پیسو دپاره په کفارو پسې یي یا د کفارو سره د زړه له تله محبت کوي د دې فکرونه ماشومانه دي عقول یې ماشومانه دي او څوک چې د سترو فکرونو څښتنان دي هغوی بیا دا فکر نه کوي هغوی بیا هغه حقیقي ګټې چې د الله په ډله کې کومې ګټې دي هغه په نظر کې نیسي راځو د دې آیاتو ترجمې ته یا ایها الذین آمنوا لا تتخذوا الیهود والنصارى اولیاء اے ایمان والاو تاسو یهودیان او نصرانیان د زړه په محبت د زړه د محبت په دوستۍ منیسي بعضهم اولیاء بعض د دې یهودیانو او د دې نصرانیانو ځینې د ځینو دوستان دي ومن یتولهم منکم او څوک که د دې څخه ستاسې څخه وګرځېدل فانه منهم بېشکه دغه ګرځېدونکي کس د دې کفارو له ډلې څخه دی د دې یهودیانو نصرانیانو له ډلې څخه دی د هغو سره چې څوک دوستي وکړي د هغو په ډله کې دی المرء مع من احبه هر کس به د هر هغه چا سره وي چې دی ورسره محبت لري ان الله بېشکه الله پاک چې دی لا يهدي القوم الظالمين و هغه قوم ته هدایت نه کوي چې هغوی ظالمان دي فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة
دا ته هغه منافقانو حال بیانې. عبد الله بن ابی بن سلول او د انډیوالان د هغوی یاد الله عز وجل فرمایي: فترى فاستبوون الذين هغ كسان في قلوبهم مرض تفجروا كنارو غيدا كجدا يسارعون فيهم دي کوشش کی پدی کی ددی پڈلکی ددی پڈلکی او ددی پدوستی کی يسارعون فيهم اي في موالاتهم ددی پدوستی و محبت کی کوشش او سعی کی تلوار کی. یقولون دی وای نخشا مجبریجو ان پر دی باندی تصیبنا چه مجتا بورسیج دائره گردش دا زمانه بورسیج دائره دا دا عربو پا اصلاح کی دیتا ویلکیجی وی زمانه واوشتل شحال پا بد حال باندی بدلسو وی مجتا دی بیریجو چه اولوی تاوان اولوی نقصان براورسیج دا مسلمانانو دله به کمزورې شي، کوپار به واکمن او ځواکمن شي، بیا به موږ ونیسي، گرفتار به مو کی، ګټې به مو د لاسه ووځي. الله عز وجل وعده کوي، وایي نه داسې نه ده، دوی ناحقه بیریږي. ژر به الله عز وجل مسلمانانو ته دومره لویه فتح راولي چې هیڅکله به کوپار بیا د کامیابۍ تصور هم ونه کړي. فعسى الله ان یأتی بالفتح فس نجیدی چه اللہ برات للوکی پا فتح او شکار بری سره او امرین یا پا یودا سکرن باندی من عندهی ده طرف سخد اللہ فیصبحو فس دی پا وگرزی جعلا ما اثر رو پر حاغشیانو چه دی پتول فی انفوسهم پا خپل زانونو کی نادمین پشیمانا. اللہ با یوستر فتح راولی بیا با دی ارمان کی وی آلا کشکی مو دا پټ منافقت نه کولی، هغه دی الله عز وجل په خبر دی، د الله پیغمبر په خبر دی، مسلمانان په خبر دی، کشکې مو دا پټ منافقت نه کولی. اوس به سوچه مسلمانان وای څومره ګټې به مو په لاس کې وای. او کله چې دا فتح راله، دا منافقین د دې نفاق ښکاره سوی دی، دلته به نو مؤمنان دا خلک وپیژني او بیا به وایي سبحان الله، موږ خو په دې خلکو تېروتلي وو، دوکسي وو، دا خو هغه کسان دي چې قسمونه یادول چې موږ د مسلمانانو په ډلو کې، وګوره دا خو منافقان دي. ويقول الذين آمنوا، هغه کسان چې ایمان والا دي، هغوی به ووایي اهؤلاء الذين، آیا دا هغه کسان دي اقسموا بالله چې قسمونه په الله کول جهد ایمانهم په پوره قسمونو سره انهم لمعكم دي يقينا استاثر ملغري حبطت اعمالهم ساقط سو عملون ددي فاصبحوا فسدي وكر زيد الخاسرين سخط اوانيان. يا ايها الذين امنوا، اي ايمان والاو، من يرتد منكم توك استاثر مرتد ددين سخواوري عن دينه دخل دين وكر زيجي فسو بجردي يأتي الله چه الله برات للوكي بقوم فيوداس قوم سرا يحبوهم، چه الله بدا دي قوم سرا محبت لري، ويحبونه او دا قوم بدا الله سرا محبت لري، أذلة على المؤمنين چه مهربان او نرم دل ببي پر مؤمنانو باندي، أعزة على الكافرين سخت زري بپر كافرانو باندي بي، يجاهدون في سبيل الله دا الله پلار کی بجهاد کی، ولا يخافون لوم تلائم او د هیڅ یو ملامت کوون کی د ملامتیا و نبیریږي چې پلان به داسې راته وای، پلان به داسې راته وای. حاصل دا چې دا تنبیه هم رب جل شانه درکی چې الله د دې محتاج نه دی چې تاسې د الله دین ساتي، که تاسې ټول د دین واوړي بیا به هم الله عز وجل یوه داسې ډله پیدا کړي چې د دې دین حفاظت به وکړي. ذلك فضل الله، دد الله فضل دي چې داسې فکر والا یو انسان جوړ سي. يؤتيه من يشاء، الله عز وجل دا فضل هغه چاته ورکی چې خوښ یې سي. والله واسع عليم، يقينا الله جل شانه پر اخر واستو والا دي، عليم پر علم لرونکي دي. انما وليكم الله ورسوله
انما بشک ولیکم الله دوست تاسو الله دی و رسوله د الله رسول دی. والذین آمنو او هغه کسان دی چې ایمان ایرا وړی دی، الذین هغه ایمان والا، یقیمون الصلاة چې المنز قائمی، و یؤتون الزکاة او زکاتون ورکی، و هم راکعون او دی رکو کون کی هم وی، پا جماعت منز ادا کون کی وی. او دا خبر ورستی ده، و من یتول الله و رسوله، او هر هغه څوک چې وګرځيږي او د الله عز وجل دوست و رسوله د الله د رسول دوست، ومن يتول الله او ورسوله څوک چې د الله او د الله د رسول سره دوست ګرځيږي، او الذين امنوا او د هغه کسانو سره چې دی ایمان راوړی دی، نو په دې ډله کې کامیابی ده. فإن حزب الله یقینا جماعت الله جل شانه هم الغالبون، هغه یقینا غالب دی، د الله جل شانه نصرت به وي، د الله جل شانه نصرت به راځي. سبحان ربک رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.